خلاصه کړه کنه چې دا مبارک چهره له ویلو چې وسړي اواز د دای نه چې نری او نور کوس لري مړه ول کړې مده ته الله درته سندای لا نه وای امين تاسو خدای وسریا هغه جام پات سو هغه کا لار ووته لار ووته خو زه وسی ګور بل ګور دا دې سره کوم راځه دا څه نه نه راځي ما نه ما نه سي کاټه کری څو کوم نه وځي اسان ډیر دي که خوده څنګه نور وهمه او بس دې څه ما درته کوم را خلاص دې ما و بس زه بټ پاین راغی وښه نو هغه هغه پټ وځل دې ډوډۍ اسې ته به خې دې وروره شکر دې الحمدلله قربان شم وساتم فتیری من غیر هندستان د خدي خپل خاص ته یلا جار شو مخ خرابېږي به خې وروره بس داسې مستی کې سي له غونډې چیندري وې خلک ټول مصروف دي نه بيګو دا کونې خري کې ګمنځه یا یاره ما ده خپل نه قربان څه قربان